زمانو د ډالفین ایان زه د ګین راغلی یم کوم سټیډیم ته سپورتس کمپلیکس ته دلته کې چې دی زموږ لپاره سپورتس ګال ارینج شوی د ترانزیټ لپاره چې په هغه کې د 13 پلس چې دی ترانزیټ پارټیسپیټ کړی دی او دا این ویلی زموږ لپاره دا دویم ځل چې این ویلی زموږ لپاره ارینج کیږي خو زه دا درخواست کوم ګورنمنت ته چې زموږ لپاره دا ویکلی او منتھلی ارینج کی ځکه چې د سوسایټي کې د ترانزیټ لپاره کوم نیگیټیویټی د خلکو په ځل کې د خپل د خلکو په دماغ کې آب هم ختم شي او باقي چې کوم ترانزیټ دی هغه یریږي هغه به هم د سیزن ته ځي علاقه مطلب ډاډه بزي باقي دې زموږ په دې گیم کې 7 گیمز دی رننګ دی سائیکلینګ دی کرکټ دی نه زبازی دا رسکشی دا بیډمنټن دی زه خو بیډمنټن کې حصہ اخلم ځکه چې ما خو هم دی دا مازیګر دا نور او دا خپل موسم چې دی دا زموږ په نصیب کې نشته په خپل دیرو کې دی سهار شي شپه شي ماخام شي نو موږ راغلی یو چې نن دا خپل درسته د پدیکال کې زموږ اختر هم دادې زه صرف دا پیغام ورکوم خلکو ته چې څنګه موږ د خلکو ریسپیکټ کوو عزت کوو چې خلکو زموږ هم عزت کوي ریسپیکټ کوي معلوم سو بیا دی او زه د خبر پښتون خو فاست ترانزیشنل جرنالیست کم اولن زموږ چې کوم راغونډه راغلی خو مقصد لپاره راغونډه شوی نه مقصد دا چې کوم دا گیم لپاره منتخب شوی دا موږ لپاره ډیر زیات خو اقدام دی ولی چې زموږ کم کمیونټي دا اې تاسو فسیلټیز نه ملاويږي کومګو ګورو اخی لکه کم اس کم لکه هر یو شي نه دی محرومه پاتې کیږي نو دا په خیبر پښتونخوا کې لکه دا دویم ځل کې دویم کال دی چې دا ترانسجنډر راغونډې دي کې د لپاره گیمز منتخب کړي دي کې لکه فوتبال شو دي کې لکه بیډمنټن شو دي کې رغه والے گیم شو لکه رننګ شو دین لا مختلف گیمز دي نو خوشحالي راته ډیره زیاته محسوس کیږي ولی چې لکه قابلیت مو کې شته مو کې کم ټالنت مو کې شته خو دنیا ته نه ښکار کیدو نو ان شاء الله دا به دنیا تخاره کی کې مونږ بلنګ په پاکستان کې گیمز کو دین علاوه به ډیفرنٹ ملکونو ته بمونږ زومږ په تخپل پاکستان لپاره حل ځلې کو زمانم ټویټي پارس ته او مونږ دې لو بل راغلی او چې دې مونږ په سایکل کېل کې ساوت دا او بس مونږ خو ته چې دې یو کال پس دغه کېل راځي مخکې مونږ راغلی اوس مونږ راغلی مونږ په یو بند کمره کې ناس بچ دا غینا تاسو مونږ دا دغه راکې موقع نه مونږ ډیر زیات خوشاله شو او بس زموږ خوشاله چې د بس دا هر انسان د مونږ هم یو چې مونږ د خلکو سره شامل شو مونږ هم دا لوبه کولی شو بس چې مونږ دا موقع ملاو شو مونږ ډیر زیات خوشاله ډیر زیات مشکلات بس د خلکو تنګول شي آواز نه شي بس یو او بل نو بس دا خو مونږ بس تاسو را وختو ډیر په عزت باندې ډیر ځل د مونږ چې ډیر ریسپیکټ ملاویږي نو مونږ په هغه ډیر خوشاله کوو چې مونږ په عام روز کې بهر دومره نه راوځو دا بس کال پس د سی راوځو او کل نا کل خپل پکار پس راوځو نو لسنه راوځو بس دا خو ډیر ښه وي چې دا سورت هر کله شي په دې کې بس موږ هم خوشاله او بس موږ انجوای هم کو او خپل نور ملګر ته هم چې هغه دل تر راشي هغه دل ته انجوای وکي څنګه چې موږ کو او بس موږ هم دا حق جوړیږي او موږ هم کولای شو موږ هم میدان ته راتلی شو دا خبره خو نه ده بس چې موږ صرف پروګرامونه وغیرہ کوو زموږ هم شوق دی زموږ هم خواهشات دي چې موږ هم دغه لوبه کې سوالو موږ هم کوو